Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Binding energy or stability of the nuclei is among the topic day. Binding energy per nucleon. Amdarangi binding energy per nucleon or stability nuclei termin saadi kada. No, binding energy per nucleon chide in a yo nucleon panazar kini olu sara binding energy sumrada. دا موږ سره ډایرکټ میجرمنٹ دی دا ډایرکټ موږ ته دا ښیي چې هڅه څومره ثابته ده څومره چې بائنډنګ انرژي زیاتی څومره چې بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان زیاتی او موږ سټیبلټی چې دا موږ سره شي دا موږ سره زیاتی نو که موږ هایډروجن واخلو هایډروجن نو د دې بائنډنګ انرژي تقریبا 2.8 سمتنګ ده صحیح ده مثلا کہ منگا بائنڈنگ انرجی واخلو دو ہائیڈروجن ٹیپیکل سمال ایلیمنٹس کم دی کم چی کچھ نی عناصر دی سپک عناصر دی لائٹ ایلیمنٹ دی لگا ہائیڈروجن دارنگ ڈیوٹریم دارنگ ٹریٹیم چی کم دی دو دوی بائنڈنگ انرجی کم دا سی 2 پوائنٹ سمتنگ آشا کے دیشی منگ سارا دمرا دا نو آگا انتہائی کم دا کمنګ بیا هیلیم واخلو نو هیلیم بائنډنګ انرژي تقریبا 1.0 صحیح ده 1.0 نو موږ سره دغه گراف چې کوم دی دې ته موږ بائنډنګ انرژي کرو یو دغه گراف ته موږ بائنډنګ انرژي کرو ویل کیږي بائنډنګ انرژي کرو دی ویل کیږي نو د هیلیم بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان 1.0 ده او د کاربن چې دی ګوره دا ټول بار دی ښه دا موږ سره د هیلیم دپاره دا نښه ده صحیح ده هیلیم نښه چې ده موږ سره هغه دا ده او د کاربن دپاره بائنډنګ انرژي کرو باندې نه ده راغلی دی ګراف باندې او هغه 1.1 ده 1.1 چې ده د موږ سره بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان ده او که اکسیجن ته موږ وګورو نو اکسیجن دپاره بائنډنګ انرژي 1.9 چې ده دا موږ سره او بیا ټول نه زیاته بائنډنګ انرژي چې موږ مخکې راایستې وه هغه د اوسپنې ده 1.52 چې ده دا موږ سره بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان چې دی د اوسپنې زیاته ده نو بائنډنګ انرژي موږ سره ډایرکټ میجرمنټ دی ډایرکټ موږ ته شی ښیي د هستې ثبات موږ ته ښیي یا بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان چې دی دا ډایرکټ موږ ته شی ښیي د هستې ثبات موږ ته ښیي څومره چې بائنډنګ انرژي زیاته وه بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان څومره زیات عمر به ما سره سټیبل نیوکلیای عمر به ثابت نو اوس که موږ واخلو چې په اوسپنه او اکسیجن او کاربن کې څوک ډېر زیات سټیبل دی صحیح ده نو موږ سره به ټول نه زیات سټیبل چې کوم دی دغه پر نیوکلیان یا بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان چې ټول نه چا زیاته ده دا د اوسپنې زیاته ده 1.52 ده اکسیجن 1.9 ده او بیا د کاربن چې ده 1.6 سمتنګ چې ده دا موږ سره چې ده هغه محاسبه شوې ده نو بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان چې څومره زیاته وي عمره موږ سره سټیبلټي چې ده دا موږ سره څه شي دا موږ سره دا زیاته وي او دغې کرو ته دغې منحنې ته بائنډنګ انرژي کرو چې دی دا ویل کیږي او بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان څه دی چې موږ بائنډنګ انرژي واخلو او څومره نیوکلیانس چې دي په هغې باندې موږ سره ډیوایډ کړي نو هغه به موږ سره راشي بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان نو بائنډنګ انرژي بار چې دی دا موږ سره دی بائنډنګ انرژي ډیوایډ بای اے دې موږ بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان چې دا چې کولی شو دا موږ محاسبه کولی شو نو یو څو خبرې باید موږ نوټ کړو په دې بائنډنګ انرژي کرو کې او همدارنګه بائنډنګ انرژي نیوکلیان کې بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان داغی ہستو چے ماس نمبر کچھ نہیں
ஆக கம் தி எனே பைண்டிங் எனர்ஜி பைண்டிங் எனர்ஜி த அக ஹஸ்தோ சிதாகுய் ஜி சிரே ஜி சிரே தாக சே மங்சாரா த மங்சாரா வேறு லோய் نو لمړی خبره چې د بایندنګ انرژي قیمتونه د هغې هستو دپاره چې د هغه زی قیمت چې دی هغه موږ سره وبخې زینو زینو اے قیمت چې دی ماس نمبر چې د هغه کوچنی نو د هغې مثال څه دی مثال په توګه هایډروجن هایډروجن ډیوټریم همدارنګې ټریټیم چې دی د هغه موږ سره کتلې چې د ډېره کوچنۍ ده صحیح ده نو د دوی قیمتونه به هم بایننګ انرژي قیمتونه هم چې ده دا به سمالي یعنې هغه کتلې چې د هغوی ای کوچنۍ نو بایننګ انرژي پر نیوکلیان به هم دغه څه کوچنۍ به وي او بل چې کله بایننګ انرژي پر نیوکلیان کوچنۍ وي نو دغه هستې به انسټیبل هم وي نو انسټیبل چې کله دا شوې دا هستې موږ سره ثبات نه لري نو انسټیبلټي د وجې نه دوی به یو بل سره یو ځای کیږي انسټیبلټي غیر ثباتوالي د وجې نه به دغه کوچنه دا سپک عناصر چې کوم دي دا به یو بل سره یو ځای کیږي او موږ سره به څه کوي موږ سره به هیوي نیوکلای جوړوي نو لایټر نیوکلای چې کوم دي لایټر نیوکلای سپکی هستی دوی به یو ځای کیږي دوی به یو ځای کیږي او موږ سره به څه جوړوي هیویر نیوکلای به جوړوي څه به جوړوي موږ سره هیویر نیوکلای به چې دی هیوی نیوکلای به دا موږ سره جوړوي هیوی نیوکلای هیوی نیوکلای چې جوړوي نو هغه کم ریکشن دی چې سپکی هستی هغې کې یو ځای کیږي او موږ سره چې دی هغه لوی کتلې جوړوي نو هغه موږ سره هغې ته موږ کم ریکشن یو فیوژن هغې ته کم ریکشن ویل کیږي فیوژن نو داسې سپکو هستو کې به کم ډول ریکشن کیږي فیوژن ریکشن به کیږي او کله چې فیوژن ریکشن کیږي نو ډېره زیاته انرژي چې ده دا به آزادیږي نو انرژي به موږ سره لیبریټ کیږي آزادیږي به او د دې تعاملاتو مثالونه چې دي دا به موږ سره وي د دې تعاملاتو مثال موږ سره چې دی هغه هایډروجن د ډیوټرن سره یو ځای کیږي فیوژن ریکشن کوي او هیلیم درې جوړوي او 15.5 میگا الیکټران وولټ انرژي چې ده دا څه کیږي دا آزادیږي بیا ډیوټرین چې کوم دی ډیوټرین بیا د ټریټیم سره یو ځای کیږي ډیوټرین د ټریټیم سره یو ځای کیږي او بیا هیلیم جوړوي هیلیم هسته او یو نیوټران آزادیږي او 19.5 میگا الیکټران وولټ انرژي چې ده پیدا کیږي بیا انې سلور هایډروجن چې کوم دی موږ سره سلور هایډروجنز دا په هیلیم باندې دغه کیږي او دوه پازیټران چې دا آزادیږي او 3.6 میگا الیکټران وولټ انرژي پیدا کیږي او که ډیوټریم د ډیوټریم سره میل یو ځای شي نو ما سره هیلیم درې جوړوي او 3.3 میگا الیکټران وولټ انرژي چې دی دا تولیدیږي نو دا ټول موږ سره کم ډول ریکشن دي فیوژن ریکشنز دي صحیح ده نو هغه هستې چې سپکې دي او دغه بایندنګ مالیکولر بایندنګ انرژي پر نیوکلیان سمالري کمی نو هغه به خپل منځ کې یو ځای کیږي به انسټیبل به خپل منځ کې به دا یو ځای کیږي به او موږ سره به هیوی نیوکلای جوړوي نو اول دا دی چې د هغې عناصرو چې هغه موږ سره سپک دي نو هغه بایندنګ بی بار چې دی بایندنګ انرژي پر نیوکلیان چې دی هغه به قیمتونه د هغې کوچنۍ او دغه کوچنی قیمتونه موږ ته دا ښیي چې دا انسټیبل دي نو انسټیبلټي د وجې نه به کوچنی نیوکلای یو ځای کیږي سپکی نیوکلای به یو ځای کیږي هستې او موږ سره به درنې هستې جوړوي د هغې مثالونه موږ سره هیلیم چې دی هغه جوړیږي او دا ریکشن چې دی جنرلي موږ سره ترسره کیږي په لمر کې دویمه خبره باید په دې ګراف کې موږ سره هغه دا ده
دویمه خبره چې هغه هستی هغه نیوکلیای چې هغه ملټیپل اف فوری هغه هستی چې هغه ملټیپل اف فوری دا وایي هستی چې دی دا وایي کتله چې ده ملټیپل اف فوری ملټیپل اف فور نو مطلب څه چې سلور ماینډ موږ تقسیمولی شو یا سلور کې ضرب ورکولی شو مثلا هیلیم سلور ده بل داسې کومه هسته ده چې هغه مثلا سلور ماینډ تقسیمیږي دغه کتله اکسیجن دی اکسیجن 12 دی اکسیجن 16 دی ملټیپل اف فور ده همدارنګه اکسیجن 12 نه دیس از سو سمپل کاربن 12 دی صحیح ده اکسیجن 16 دی همدارنګه نیان 20 دی همدارنګه مګنیزیم دی هغه هستې چې دا غوی ماس نمبر چې دی د سلورو سره ضرب خوړلی شي یا په د هغوی ماس نمبر زموږ په سلورو باندې تقسیمولی شو صحیح ده یا د ملټیپل اف هیلیم دی سو هیلیم راوځي شي موږ سره یا هغې کې ایکول نمبر آف پروټان اینډ نیوټران یي چې ایکول نمبر آف یعنی زی او نیوټران شمیر پکې سیم وي دا یو شان یي هغه هستو دپاره نو د هغې هستو دپاره بی قیمت چې دی بی قیمت د دې کې بدلون چې دی دا په چټکتیا سره راغلی رپیډ دی بی قیمت موږ سره څه دی چټکتیا سره د دې بی قیمتونه څه شوي دي دا اضافه شوي دي ډېر په چټکۍ سره نو موږ سره هیلیم دی 0.0 وو کاربن دی 0.8 شپږ یو بې شپاړس دی اکسیجن چې دی 0.9 وو نو دا د دوی دغه چې کوم دی بائنډنګ انرژي پر نیوکلیان چې دا ډېر زیات په چټکۍ سره څه شوي دي دا موږ سره زیاتې شوي دي صحیح ده او ځکه موږ سره د ګراف نه بالکل د دغې لاین نه بالکل بار دی لاین نه موږ سره څه دي بار راغلی دی په دې کې بیریلیم اته چې دا یو ایکسپشنل کیس دی بیریلیم اته ایکسپشن پکې شته چې دا په چټکۍ سره د بی بار چې دی زیات شوی نه دی ځکه چې دا موږ سره هیلیم پارټیکلو مایچې کیږي تجزیه کیږي بیریلیم چې دی دا تجزیه کیږي دوه هیلیم باندې
نو من سره عناصر چې دا وي هستی نمبر یا کتلوی نمبر یا کتلی نمبر یا ماس نمبر ته اون بري نو هغه بائنینګ انرژي پر نیوکلین من سره کم ده او پاس گراف نه من سره دا معلومیږي چې ما منګه اتیا انرژي پر راشي نه دا من سره سره کمی دی او ټول نه زیاده کم بائنینګ انرژي پر نیوکلین چې دا د یورینیم 215 ته چغه و اشاره یو ده نو موږ ته طبیعت کې مداوانه کې سلو نیوټران کې موږ یورین باندې بمبار کړو فیژن ریکشن کوي او موږ سره بارین کرپټان او درې نیوټران ډېر انرژي موږ سره پیدا کیږي نو خلاص دا شو چې سپک عناصر چې دا وایي بائنډنګ انرژي پر نیوکلین موږ سره کم وي هغه فیوژن ریکشن کوي او هغه هستې چې دا وایي بائنډنګ انرژي پر نیوکلین کم وي خو درنی نو هغه بیا موږ سره فیژن ریکشن چې دی په هغوی کې چیک کیږي په هغوی کې ترسره کیږي نو اومنګ سره دا بدلیږي په لایټر نیوکلیای باندې ګوره چې بدل شیم دی په لایټر نیوکلیای اتیاونه دی خواته باندې ولې چې موږ سره اتیاونه دی خواته والا چې کوم دی دا موږ سره سټیبل دی چې ماس نمبر اتیاونه دی خواته نو 56 دی 36 دی دا غا ایچ دا کم ده چانا 80 دا بارے نو موږ سره لایټر نیوکلیای باندې بدلیږي لایټر نیوکلیای سپکی هستی چې دی دا موږ سره شی دی دا موږ سره سټیبل دی